داعش پدیده مخکې مې یادونه دلته کړې وه په افغانستان کې هغه داعش چې په سوریه او په عراق کې موجود هغه دلته نشته بلکې یو تعداد خلک دي چې کېدای شي زموږ خپل افغانان وي داعشي فکر خپل کړی دی داعشي ذهنیت خپل کړی چې دا د افغانستان په خلکو کې مقبولیت نه لري ملاتړ نه لري داسې پدیدې چې ولسي ملاتړ له شاوو نه لري هغه نشي کوی زموږ دپاره سردرد جوړ شي یا دوام وکړي بناً اوس داعش په هېڅ کې هم فزیکي حضور نه لري.